پاکستان لپاره تباه کوونکی خبر خو افغانانو لپاره بیا زبردست خبر. جزئیات ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. د جلغوزیو په تجارت کې 10,000 کسان په کار بوخت دي. د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤل شفیق الله عطایي وایي د افغانستان د جلغوزیو د ځنګلونو په صنعت کې د 10,000 څخه زیات کسان کار کوي. دغه کسان په راټولولو، ترانسپورت او یا د وړلو په بهیر کې کار کوي. د هغه په وینا د کار پیدا کول له بېوزلۍ څخه د افغانانو د ژغورلو تر ټولو اغېزمنه لاره ده. چین د افغانستان د جلغوزیو اصلي مرکز دی او په پراخه کچه په لوړه بیه پکې د افغانستان جلغوزي پلورل کیږي او هم ښه بازار لري. پاکستان لکي مروت کې ځانګړی پولیس افسر په ډزو وژل شوی. د خیبر پښتونخوا په لکي مروت سیمه کې نامعلومو وسلوالو د سی ټي ډي د تروریزم په وړاندې د مبارزې ځانګړی پولیس په ډزو وژلی دی. دغه ډزې دولتي پوهنتون سره نږدې شوي چې پکې د عبدالرحمن په نوم د سی ټي ډي افسر وژل شوی دی. د تحریک طالبان پاکستان ویان محمد خراساني د دغه برید مسؤلیت منلی دی. له څو میاشتو راهیسې ټي ټي پي هڅه کوي چې په مختلفو سیمو کې په هدفي بریدونو تمرکز وکړي.